پکتیا کې له شاوخوا 350 دیني عالمانو ازموینه واخیستل شوه او له ارزونې وروسته به د 12م ټولګي د فراغت اسناد ورکړل شي. پوهنې ریاست وایي چې ازموینه کې له ټولو ولسوالیو د دیني زده کړو د 3 دورو فارغانو ګډون کړی و او د ازموینو له پایلو وروسته اسناد ورکول کیږي. دغه امتحان تقریبا د 3 درجو له طالب العلمانو او علماو څخه اخیستل کیږي چې یوه 5 درجه ده او عالمیه ده او موقف علیهی چې وړه دوره ورته وایي. تقریبا د ټولې پکتیا په سطحه باندې د ټولو ولسوالیو 345 تنو علما کرامو نوملیکنه کړې ده، سي نن رسما پیل سو او له دې څخه به امتحان اخیستل کیږي. د پوهنې وزارت استازی له دیني عالمانو غواړي چې د امارت لوري د ورکړل شوي چانس څخه د ګټه پورته کړي څو راتلونکي کې د نظام برخه شي. نو دا ډېره مهمه پروسه ده د دې لپاره چې مشرانو ته د امارت حاکمانو ته د دې خبرې معلومات وشي چې د آینده نسل دپاره کوم داسې یو کس شته دی چې هغه د وړتیا په شکل کې د خلکو دپاره خدمت کولی شي. نو دا رښتونې مهمه پروسه ده او د قرآن عظیم نشان د نظر نه هم ثبوت لري. د پکتیا مرستیال والی انعام الله صلاح الدین د ازموینې له ګډونوالو وغوښتل چې د شته نظام د ساتنې او پیاوړتیا لپاره دې خپلې وړتیاوې ښکاره کړي. کوشش وکړي د ښه نظام د اسلامي نظام د حفاظت د ساتنې په نیت او د کامیابي او د ترقي په نیت د خپل استعدادونه په کار واچوي او کار ترې واخلئ او هغه یو لایر له خدای سره تیار جوړ کړي. تر دا مهاله مدرسو کې عصري علوم نه تدریس کیږي خو په دې برخه کې د زده کوونکو غوښتنې هم په ډېرېدو دي. مسؤلینو هم ویلي چې مدرسو کې د دیني علومو تر څنګ د عصري علومو د زده کړې زمینه هم برابروي.